أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم ويقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سورة التحریم مخی آیتونو کی یو خو تعلیماتو مومنانو تا په تعلیم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، بیا تذکره د دې وه چې اے مومنانو خپل ځان هم بچ کئ او خپل اهل هم د جهنم نه بچ کئ. د جهنم اور دی ډیر سخت دی، ملائک به پې هم سخی مضبوط بی. اور سخت دی داسې چې اور خلق بسیزي، خلقو باندې به بلیږي، په ګټو به بلیږي، ګټې بسیزي. ملائکو ته چې کوم حکم شوی نو هغې خلاف ورزي نه کوي، نه په دنیا کې او نه په هغه آخرت کې. قیامت په ورځ باندې کافرانو ته به ویلی کېږي لا تعتذروا اليوم، او خلکو عذرونه مه پیش کوئ، ستاسو عذرونه نه منلی کېږي، تاسو له به هغه څه درکولی کېږي چې تاسو کم کول. نو وسوئ اے مومنانو دې دنیا کې توبه وباسئ، ترغیب ورکئ توبې ته، توبه وباسئ، داسې توبه چې هغه خالصه توبه د اخلاص توبه. الله به ستاسو ګناهونه معاف کی، الله به تاسو جنت ته داخل کی. د جنت حال ذکر کوي، د قیامت ورځ به نو الله رب العزت خپل پیغمبر به پکې شرمۍ او رسوا کوي نه. مومنان چې دي دا به هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره به د دې مخې ته ښي طرف ته او ګس طرف ته هر طرف ته به تې رڼا رڼایي نور نور به لکه مخکې یو صورت کې تیر شي و. ورپسې خبره کوي چې اے مومنانو اے پیغمبره، نو د پیغمبر په نوم باندې خطاب هغه ته کوي، ما او تا ته هم وایي اے خلکو غټ کارونه کوئ، وړو وړو کارونو کې منخلی. بعضې خلک په وړو وړو کې نښلي، نو ځان نه خلک پردي کوي. واړه وړو خبرو کې ونښلي نو ځان ته مشکلات جوړ کړي. نه غټ غټ کارونه کوئ. خبره به کوي جاهد الکفار والمنافقین واغلظ علیهم، کورنۍ کې مه جنګېږئ، د هغې سره جنګ وکئ، هغې ته یو شئ. ورپسې بیا مثالونه پیش کوي د زنانو چې که ښځه د پیغمبر خلافي نو پیغمبر یې بچ کولی نشي، د پیغمبر د طریقې خلافي نو پیغمبر یې نشي بچ کولی. نو چې پیغمبر خپله ښځه نشي بچ کولی د الله د عذاب نه، نو بل به څوکي، بل به کم کوجایي، بل به کم پیر او ملنګ او څوک به چې هغه به خپله ښځه بچ کی، خپل اولاد به بچ کی، بل څوک به بچ کی، د بل چا په کار نه راځي. که په کار راځي نو خپل عمل به په کار راځي. بیا ورپسې د دوو زنانو تذکره کوي
چې هغه مؤمنانې وي. یو د فرعون ښځه وه، فرعون سره د دې نه چې د خدایتوب دعوې کوله او دا د هغه ښځه وه، د هغه په کور کې وه، لیکن چې الله رب العزت چاته د هدایت اراده وکړي نو کو فرعونیت ته فرعونیت یې نشي منع کولی، بادشاهت ته بادشاهت یې نشي منع کولی، خاونوالی دی خاونوالی یې نشي منع کولی. او ورپسې بیا بله تذکره کوي د مریم علیه السلام چې هغې د الله په حکم باندې د الله په کلمه باندې کتاب باندې ایمان راوړی و، د هغې تصدیق یې کړی و او نیکو کارونه وه. د هغې تذکره راځي. یا ایها الذین آمنو، اے مومنانو، توبو الی اللہ توبتا نصوحا، توبه وباسئ الله ته توبه خالصه توبه صفا توبه، داسې توبه چې هغې کې خالص اخلاص پکې. بعضې خلک لګیایي، خلک وایي زما یې توبه یي په څه باندې توبه یي، وایي زمونږ دی په نصوبو باندې توبه یي. پته نشتی نصوبوی به څه شی به وي نو پته نه لګي. څوک وایي زمونږ دی په نصوحو توبه یي، نو دا نصوحې دی ته وایي دلته کې دا نصوحه راغلی، نو څوک وایي زمونږ دی په نصوحا توبه یي. نو دغه خبره خلک کوي، خو دا صرف د خولې خبره نه ده چې زما دی په نصوبو یا په نصوحو په توبه یي. د توبې دپاره څه شرطونه دي؟ هغه شانتي توبه یي نو دغه قبوله توبه ده، دا د اخلاص توبه ده، دا صفا توبه ده. نو دغه وباسئ. دا نه چې د نصوحو چېرته یو سړی و، وایي نصوح یو سړی و د هغه توبه ویستل وه، د هغه په شان دي فضول خبرې کوي. نه نه، نصوحه خالصه توبه، صفا توبه. نو صفا توبه څه ته وایي؟ بعضې وایي 4 شرطونه پکې دي او بعضې پکې 2 پشې نور زیاتی. وایي چې الاستغفار باللسان، یو په ژبه باندې استغفاري، دویم اجتناب بالارکانی، د لاسو خپو په ذریعه باندې هغه کار سړی نه کوي. نو استغفار باللسان او اجتناب بالارکان او اجتناب دے عن سیئ الخلان، د ناکاره خلقونه ځان لرې کول، کم ځای کې چې دغه توبه دغه کارونه ګناهونه کولی کېږي هغه ځای ته او هغه ملګرو خواله بیا نه تلو. او 4م شرط پکې دا دی چې القصد بعدم الاتیان، قصد بدای چې آئنده د پاره دا کار به بیا نه کوم، د ګناه کار دی نه به کوم. نو دا 4 شرطونه پکې دي. استغفار باللسان دی، قصد بعدم الاتیان دی، او اجتناب بالارکان دی، او اجتناب عن سیئ الخلان دی. چا پکې 2 نور ویلی، 2 چې دي هغه بیا د حقوق العباد سره تعلق لري. یو دا دی چې یو سړي د بل چا نه څه اخیستی دي، قرض یې اخیستی دی، که په زور یې څه شی اخیستی دی، که پټ کړی دی، نو دا شی اوس الله نه معاف کوي. دا په دې توبو نه معاف کیږي. سړی که 20 پیرې دغه 4 قسمه شرطونه پکې دي، نو دغه 4 قسمه توبې شرطونو کې د توبه وباسي نو معاف کیږي نه. سو پورې چې هغه سړي معاف کړی نه یا د هغه شی ورکړی نه، هغه شی ورکه تا چې کوم اخیستی دی، کم چې دی پټ کړلی هغه وله واپس کا، کم چې تختولی هغه ته واپس کا، هغه ته واپس کا.
حقوق العباد دي، نو د چا چې حق دی هغه دې تا ته معاف کی یا هغه ته داغه حق حواله کا. دا پکې چا یو شرط بل ویل دی. او دویم خبره پکې دا ده چې یو سړی دی تا پې بدنامه لګوله، تا پې دروغ جوړ کړلي، نو اوس به د هغه نه توبه، د هغه نه به بخښنه غواړې، هغه به تا بخي، تا به معاف کوي، نو الله به معاف کېږي، کنې دغسې نه کېږي. نو د دوو خبرو کې چې چا باندې د بدنامه لګوله، چا باندې دروغ ویلي، بهتان دي تړلی، دغه قصې چې څه شوي دي نو د هغه نه به هم بخښنه غواړي، هغه دې معاف کړي جو معاف بشي. او یو د هغه حق دی، پیسې دي، بل څه دي، بل څه دي، د ورکول غواړي، د هغه حق دی ورکول غواړي، نو یا به ورکې او یا به هغه معاف کوي. نو دا دوه شرطونه پکې چې زیات شي د دغې څلورو سره نو شپږ شو. نو یا ایها الذین آمنوا توبوا الی الله توبة نصوحا، اے مومنانو توبه وباسئ الله ته توبه خالصه. عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، زردا رب ستاسو چې معاف بکی تاسو ته، لرې بکی ستاسو نه ګناهونه ستاسو، ویدخلکم او داخل بکی تاسو لره جنات جنتونو ته تجری من تحتها الانهار چې بهیږي لاندې د هغې نه نهرونه. یوم لا یخزي الله النبي، په هغه ورځ باندې سخته ورځ ده، الله به نه شرمنده کوي خپل پیغمبر لره، والذین آمنوا، کسان چې ایمان راوړی د هغه سره، الله به د پیغمبر خپل شرموي نه، بېعزته کوي نه. زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی که نور پیغمبران دي، او دارنګې مؤمنان چې ایمان راوړی د دې پیغمبر سره، النبي د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړلی، نو الله به شرمنده کوي نه، الله به ذلیله کوي نه. موږ هم ایمان راوړلی، موږ هم د الله نه سوال کوو، یا الله موږ هم هغه پیغمبر باندې ایمان راوړلی، موږ لیدلی هم نه دی، ایمان یو پرې راوړلی، نو یا الله موږ هم د هغه سره صفا جنت ته بوځې او موږ شرمنده کوې مو. نورهم یسعی بین ایدیهم، نور د دې مؤمنانو د دې پیغمبر نور رڼا به یسعی بین ایدیهم، چې هغه به مخکې روانوي د دې د مخکې ته، د دې د لاسونو مخې ته، وبایمانهم، او د دې ښي طرفونو ته، یقولون دوی به داسې وایي ربنا اتمم لنا نورنا، یا الله پوره کړي زموږ دپاره زموږ رڼا، واغفر لنا، او بخښنه وکړې موږ ته، انک علی کل شیء قدیر، یقینا ته په هر شي باندې قدرت لرونکی. یو خدا دی چې هلته کې رڼا به وي، دلته کې دي په دنیا کې هم داسې وي، یا الله اتمم لنا نورنا، زموږ ایمان کامل کې، زموږ رڼا زموږ دپاره پوره کې، واغفر لنا، موږ ته بخښنه وکړې چې کله ستا خواله درځو چې موږ بالکل بخلي شوي درځو. یا ایها النبی جاهد الکفار والمنافقین، اے پیغمبره جهاد کوه د کافرانو سره او د منافقانو سره، واغلظ علیهم، او سختی کوه په دې باندې. یو وی جاهد الکفار بالسیف والمنافقین باللسان، او جهاد کوه د کافرانو سره په توره باندې، او د منافقانو سره جهاد کوه په جبه باندې، واغلظ علیهم، او سختی کوه په دې باندې په بیان کې. ومأواهم جهنم، او ټکانه د دې ټولو جهنم دی، کافر دی او که منافقان دي. وبئس المصیر، او ډېر ناکاره ځای د ورتلو دی، ډېر ناکاره ځای دی، الله دې موږ وساتي. ضرب الله مثلا للذین کفروا امرأة نوح وامرأة لوط، الله بیان کړلی مثال دا کسان دپاره چې کفر یې کړلی د ښځې د نوح علیه السلام او د ښځې د لوط علیه السلام. د لوط علیه السلام ښځه ده نو کافره ده، د نوح علیه السلام ښځه ده نو کافره ده. دا دواړه د پیغمبرانو ښځې دي. الله وی کانتا تحت عبدین من عبادنا، دا دواړه وی لاندې، یعنی په نکاح کې وی د دوو بندګانو زمونږ د بندګانو صالحانو نه، صالحان بندګانو نوح علیه السلام او لوط علیه السلام د هغې په نکاح کې وی دا دواړه. فخانتاه
فعصاهما نو دې دواړو نافرمانی وکړه دې دواړو پیغمبرانو فلم یغنیا عنهما من الله شیئا نو هیڅ پیدا ورنکړه دې دواړو لره د الله د عذاب نه د شي فلم یغنیا نو لري نکو د دې دواړو نه د الله د عذاب نه د سشه تلری نکا صفیده ولا ورنکړه وقیل ادخل النار مع الداخلین او ویلې شو او دې دواړو ته ویلې دواړو خود ته ویلې شو داخلي شي جهنم ته ورته ما داخلي دونکو سره زی جهنم ته زی دا چې کله سره مړ کیږي هغه وخت کې روح چې دی هغه ته ویلې شي ځه یو چې مؤمن نیکی هغه ته وایي ځه جنت ته او کله چې کافری هغه ته ویلې کېږي ځه جهنم ته وایي ورته ځه وقیل ادخل النار مع الداخلین وضرب الله مثل للذین آمنوا او بیان کړل الله مثال دا کسان د پاره چې ایمان راوړل د خزې د فرعون اذ قالت کله چې وی د خزې عام مشهور د آسیه نومو اذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنه موسی علیہ السلام پات کېدو دی کرا د موسی علیہ السلام کړهوړو دی لیدلیو نو کله چې موسی علیہ السلام دا خبره وکړه د توحید خبره وکړه د خپل پیغمبري خبره وکړه نه ایمان راوړ نو وی بیا به دا سوي دعا وکول یا الله جوړ کې زما د پاره د خپل ځان سره کور په جنت کې عندک بیتن فی الجنه یا الله ستا سره ځان سره جوړ کا زما د پاره کور په جنت کې یو دا چې عندک ستا سره مقرب ما نږدې شمتا ته نزدېکت په درجه کې ماته میلاو شي او کور ماته میلاو شي په جنت کې ونجنی من فرعون و عمله او نجات را کې مالا د فرعون او داغه د عملنا سو وی فرعون او داغه د عمل داغه چې نو څه کرتوتو نو فرعون لګیاو سه کول نو داغه چې څه عملو داغه نه الله ول نجات ورکو دانګه و عمله سو کوئی داغه د لخرنا د دن مې بچ کې د لخر نه مې بچ کې ونجنی من القوم الظالمین او نجات را کې مال د قوم ظالمانو نه ظالم قوم نه الله ما بچ کی و مریم ابنت عمران او مریم لور د عمران مریم د پلار نوم عمران مخکې سورۃ آل عمران کې تیر شیو الته کې ویلو د مریم مور وا نالته کې وی امرات عمران اذ قالت امرات عمران کله چې وی خزید عمران انی نظرت لك ما فی بطنی محررا فتقبل منی وی الله زما په دې امید کی چې سدي خېټه کې سدي نو دا بستا د دین د پاره ازادي د دنیا د مشاغلونه نو فتقبل منی زمانه قبول کی کله چې ویز پیدا شو مریم وی الله دا مریم پیدا شو او جنې دا کار نشي کولای د دین الله وی هر څه چې ما ته قبول لرای الله دین د پاره ورکا داغی تربیت بیا زکریا علیہ السلام کو اور اس تو مریم تبیا اللہ رب العزت زوی ورکو بغیر دا وعدنا اندگی تیرشیو ملائک و ترالوی طالب اللہ زوی در کئی وی سنگوی انا لی غلام زمان پارب الگ سنگئی سورت مریم کم تیرشیو وی ما خون نکاح کرلے ولا ما کو بغی یاونس زبط کارم عام طور بانے اولاد چکی خودغ سکی یا بسی نکاح بے کڑی او یا بے بدکاری کڑی نو داغی پر نتیجہ کی بچے پیدا شي نو دلته یو زو مایس نه دی کړي نه می وعده کړل ما سره څوک بلسیدلم نه ده څنګه وکیږي نو جبرئیل علیہ السلام ملائکه
هغه ته دقسې به یې ته الله وی دا په ما باندې آسان دي زه به دغسې کوم. الله هغه شانتې وکړه. عیسی علیه السلام پیدا کو بغیر د پلار نه. الله رب العزت دې خلکو ته ښیي، لیکن اوس په دې دور کې دغسې څوک وشي نو دا به دروغ وي. که یو بچی پیدا شي وایي دا مال الله دغسې راکړلی، داسې الله نه ورکوي. هغه خاص یو واقعه وه قرآن کریم کې الله د هغې تذکره وکړه. او مخکې انجیل کې هم د هغې تذکره ده. ومریم ابنة عمران او مریم لور د عمران التي احسنت فرجها، هغه زنانه ده مریم، هغه زنانه وه، هغه ښځه وه احسنت فرجها چې ځان خپل ځان ډېر بچ ساتلی و، خپل شرمګاه ډېر بچ ساتلی و. فنفخنا فيه من روحنا، نو پوکو مونږ د هغې په ګریبان کې د خپل طرف نه روح. فنفخنا فيه من روحنا، جبريل السلام راغی او د هغې په ګریبان کې وی پوکې وکړو. الله رب العزت قادر دی، دغه ته هم ضرورت نه و. د هغې نه د هغې حمل پیدا شو، عیسی علیہ السلام پیدا شو. عیسی علیہ السلام بیا پړوکوالي کې خبرې وکړې. الله رب العزت داسې اولاد بدر کوم، داسې الګ بدر کوم چې هغه به خبرې کوي، پړوکوالي کې به هم کوي او په پوخ عمر کې به هم کوي. نو ړوکوالي کې خبرې دا ناشنا وي، بیا په پوخ عمر کې الله وایي په پوخ عمر کې به هم خبرې کوي. نو پوخ عمر کې خو هر سړی خبرې کوي. نو دلته الله رب العزت دې خلکو ته ښیي چې دی به پوخ عمر ته رسي. د پوخ عمر نه مخکې هغه د دنیا نه اوچت شو، الله اسمان ته وخېجه او پوخ عمر ته لا نه ورسېدلی. وایي 33 کالو په عمر کې هغه الله وخېجه. وصدقت بکلمات ربها، نو تصدیق وکړو د کلمې د خپل رب وکتبه او د کتابونو د الله. وکانت من القانتین، او دا تابعدارونه څنګه چې سړي تابعداري دغسې دا ښځې هم تابعدارې وې. دا ښځه هم تابعداره وه، هغه آسیه وه، هغه هم تابعداره وه د الله د حکم تابعداره وه. یو روایت کی راضی مخکینو خزو کې الله رب العزت په مخکینی امتونو کې سړی خو ډېر پیدا کړلی نیکان، لیکن په خزو کې یو مریم وا او یو آسیه وا، دا نیکانې ښځې وې. صورت ختم شو. په صورت کې یو خو ترغیب دی توبې ته، یو تعلیم دی په تعلیم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې، بل د جهاد اقسام دي. هلته کې کافر سره به څنګه جهاد کې، نو منافقانو سره به څنګه جهاد کې، دای تذکرہ. او د زنانو چې دوه زنانه داسې دي چې هغه د نیکانو پر نکاح کې وي، د هغې تذکره وکړه. او دا دوه زنانه نیکانې د هغې تذکره. یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا، اے مومنانو ویریږئ، اے مومنان قوا انفسکم ځان بچ کئ، واهلیکم خپل اهل بچ کئ د جهنم نه. وقودها الناس والحجاره، چې خشاک د هغې خلک دی او ګټې دي، علیها ملائکتون، په دې باندې ملائک دي، غلاظ شداد سخت دي مضبوط دي، لا یعصون الله، هم نافرمانی نه کوي دا الله ما امرهم، دا هغه څه چې الله ورته حکم کړي، ویفعلون ما یؤمرون، او کوي دي هغه څه چې دې ته حکم کېدی شي. یا ایها الذین آمنوا، اے مؤمنانو لا تعتذروا اليوم، تاسو عذرونه مه پیش کوئ نن ورځ، انما تجزون،
یقینا بدله درکول کیږي تاسو له ما کنتم تعملون دا هغه څه چې تاسو کوم عمل کوو. یا ایها الذین آمنوا مؤمنانو توبوا الی الله توبة نصوحا توبه وباسئ الله ته توبه خالصه. عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم زرد رب ستاسو چې لری بکی ستاسو نه گناهونه ستاسو یدخلکم داخل بکی تاسو لرا ويدخلكم جنات او داخل بگی تاسو را جنتون تا تجری من تحتها الانهار چې بهي ګلا دي داخل نهرونه یوم لا یخزي الله النبي پاورز باندې چې نو شرمندګي الله پیغمبر لرا والذین آمنوا کسان رچ ایمان راوړې معودا غسر نورهم یسا بین ایدیهم نور د دې منډي بوې مخې برامانی د دینه و بأیمانهم او د دې دو خې طرفونو یقولون وی بدی ربنا اتمم لنا نورنا یا الله پوره کی زمون د پار زمنګرانا او اغفر لنا بخنو کی منگتا انک علی کل شیء قدیر یقینا ته په هر شی باندې قدرت لرونکې. یا ایها النبی جاهد الکفار اے پیغمبر جہاد کو کافرانو سره منافقانو سره وغلظ علیهم او سختی کو باغی باندې په بیان کې او ما واهم جهنم ټکانه داغي جهنم دی او بیس المسیر ناکار زید ورتلو دی. ضرب الله مثلا الله بیان کړل مثال دا کسان د پاره چې کفر کړل امرات نوح د خزی د نوح علی السلام و امرات لوط او د لوط علی السلام د خزی کانتا تحت عبدین من عبادنا دا دواړه وی په نکاح د بندګانو زموږ د بندګانو نه صالحین صالحان بندګانو وی دا دواړه په نکاح د بندګانو زموږ د بندګانو صالحانو نه فخانتاهما نو د دوالو خیانت کو د دوالو بندګانو سره فلم یغنیا عنهما من الله شیئا نو هیڅ پیدا ورنکړه یا لری نکو د دوالو نه د الله د عذاب نه د سشي. وقیل ادخل النار مع الداخلین او ویل شو وتا داخليږي جهنم ته د داخليدونکو سره. وضرب الله مثل الذين امنوا او بیان کړل الله مثال دا کسان سره د پاره چې ایمان راوړل امرات فرعون د خزی د فرعون اذ قالت رب ابن لی عندك بیتا فی الجنه کله چې وی یا الله جوړ کې زما د پاره د خپل ځان سره کور په جنت کې ونجنی من فرعون او نجات را کې مال د فرعون نو داغه د عملنا ونجنی من القوم الظالمین او نجات را کې مال د قوم ظالمانو نا. و مریم ابنت عمران الله بیان کړي ته مثال د مریم چې هغه لور و د عمران التي احسنت فرجها هغه چې بچی ساتل او خپل شرم غافر نفخنا فی من روحنا نو کو داغي په گریبان کې موږ د خپل طرف نه روح واچو موږ داغي په گریبان کې د خپل طرف نه روح وصدقت بکلمات ربها او تصدیق کړل د کلمې د خپل رب او کتبه د کتابونو د الله وکال من القانتين او دا تابعدارون. الله رب عزت من القران و سنت باندې عمل توفیق راکړي. واخر الحمد لله اللهم قنا عذابك بس سبحان الله سبحان الله. Huh.